Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. The introduction, the prayer is Animano. There is a very much YouTube channel, the Kharaglas. There is a school market, the Shahid Khan. That's a page, and Kadim Bajwa. چرتم لار شو مونږ ډایرکټ د بزنس خبرې کوو فیل هم په دیوانو خبرې کوو دا تقریبا یو جیرب ونې شیاو کې د دوو کار تقریبا 4 لاک روپۍ سړی ګزیار باندې خرڅې سار واقعي نه وګور ول په خور نه بس برابر ماحول لې پټی دي دا چینه دا د غنو پټې دی او دا د جوارو پټې دی خسته ماحول دومره فاصله کې نه دی سړی بس ویکلی راځي سنډے منډے ته بس ښایسته انجوائے کیږي د کلي ماحول تنده بې ماتېږي که د چا اوس مصنوعي چې لاړ شي نهران کاغان ته هغه ته وایي چې بس شنه بوټي وګورو چې پېښور کې بالکل نن سبا شته نه نه وګورئ تاسو زما ده بیک سایډ ته ګورئ وروسته ګورئ ډېر زبردست ښایسته هر سړی اوس پروګرام دی چې څه تیکو بهي باربیکیو پروګرام بهي که نه څه به خو فینال موږ راغلي وو بهي مخکې ښایسته سینري ده کریم بھائی څنګه چللی خوند کوي الله سړی چې سنډے منډے باندې راځي لرې نن خو سبا پیټرول ګران دي دا جوار په څومره ټایم کې آغلی بھائی دا جوار څومره ټایم کې آغلی
خلق کوئی نہری سمکی دی کنا زدل جنریٹر لگی بس لگو ہو سر راون پٹی اس نے شیو دا خلق کو گور شرا لی دی ا سائیڈ تم خلق کرا لی دی بار بی کیو لا پروگرام لا پارا کنا او نو نو گیا مرگنی خواہش دیر کئی بار بی کیو لا پارا مال دم رنے رنے پہ خور نہ خستہ بس خلق لری لری زیو تزی اگین خب خستہ لوکیشن خستہ لوکیشن دیو موسم هم پکی خواده نفی خواره حبس پکی نیشته جیم در اسلام آباد هم شده بیا و پس بنگلدیش سٹاپ ده بیا دسی مخیزه شارجه رزی شارجه دوبای شارجه او بیا داغه ترکی تقریبا داغه که ده را خواجه که سخسته دی که آو ترکیم خسته ده شارجم خسته والله دا خو خلق لیونی چې بار ملکون دراو والله دا شارجار سره ته ویلې بل خلق دا بدنی ته چې په خور نه لږ ته بای خلق دا بدنی ته چې په خور لږ کیلومتر لره بس خسته دوبه هم شته شارجم سره ترکی هم شته دانه ما اسی خلق لا وایي بنگلاديش هم تک وزي بنگلاديش هم تک وزي سرات ته ودرا شکه نه انډیا ته بس سیل تلن راو وړه خسته زمين نه دی بنگلاديش د نمونه په چا به خيني چا د پته شته کنه والله په خوانی کسانو خيني والله دا خو نمونه پی خید خلک کس زی سوق بنگلاديش او دا مخک بچی دا انوان کر مش نو چې مړي بشو غره کا نو اجري بچا ډوره ها دل بند یو لس قدم مخک زیری ها ها پورا انټرنیشنل ماحول لے تختبازا مونږ اس تختبازا پس خندل بھائی خسته زیری ها بس دا ایڈرس شو بی آر ٹی مرد راځي کنه ها شالم پول پر بی آر ٹی راځي زمونگا بی آر ٹی لندن او دار ترکی رمزی خلق کسی ویچی دیتا ولی دوم راگا انٹرنیشنل ایوار جو آگا عمران خان با منی لندن تا در دن بی آر ٹی ورا سولا دا یو خواه سسٹم کرده دا یا تم دا دا پولو بانی جی اسی بیدار کردی جیسا دا دا مکب سخیص کنه سخیص
سلیم بھائی سے پخے جتا بولے ہم شہید بھائی سنگھ ہے بولے ہیں بالکل شاید اشرف روڈ میں نے صحیح سے ابھی شاہد بھائی سنگا چل لے برم پکے ہو رکھنا یار تو دا شکار لگا جب پتو رہے گئے نولے ہاں بولے یار کنا دا استاد خدے کنا کرپٹو کنگ بالکل بالکل ہاں دس رڈی دا فضل مولا دے بس دا چکر ہم انجوائے کو بس شاہد اور کنیم بھائی نہ رخصتی لمتا سم زما چینل دس سبسکرائب کی اور سپورٹ سر السلام علیکم السلام علیکم